بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د خغې پاک ذات چې ډیر بخونکې او مهربانه دی. د انګلیش ټو پښتو لرننګ ټولز د کوونکو د کلاس د شروع کېدو نه مخکې یعنی د کلاس په شروع کې ټول زما سلام واخلی او د سلام نه وروسته بیا ټول بسم الله ووایي او د کلاس شروعات وکړي. په دې کلاس باندې ځکه د بسم الله نه شروع وکړي چې په دې نن کلاس کې به مونږ زده کوو دعاګانې. تاسو څنګه کولی شئ چې په انګلیش کې چاته دعا وکړي یا تاسو ته څوک په انګلیش کې دعا وکړي او تاسو په هغې باندې پوه شئ، ځکه چې نن سبا دور دی د سوشل میډیا او په سوشل میډیا باندې مونږ زیاتره انګلیش لیکو. نو نن غواړم چې دغه تاسو زده کړئ چې تاسو په انګلیش کې څنګه دعا کولی شئ او که تاسو ته څوک په انګلیش کې دعا وکړي نو تاسو هم په هغې باندې پوهېدلی شئ. د دې اولنۍ چې ما سره کومه خبره ده ګوري دا ډیره زیاته مونږ کوو، الله دې په تا رحم وکړي. تاسو به ډیر داسې وایئ که نه چې الله دې په تا باندې رحم وکړي. نو د دې انګلیش داسې دی الله بلیس یو، الله بلیس یو. د بلیس مطلب معنی ده رحم، الله دې په تا باندې رحم وکړي. داسې مخکې که وایئ تاسو ګورئ یا الله مونږ د جهنم د عذاب نه په امان وساتی، نو د دې انګلیش تاسو څنګه ویلی شئ؟ تاسو ویلی شئ اے الله هم ویلی شئ او او الله هم ویلی شئ. او الله سیف اس فرام د پنشمنت آف هیل. او الله سیف اس، یا الله محفوظ وساتی مونږ فرام د پنشمنت آف هیل، یعنی د جهنم د عذاب نه. نو د دې ټوله معنی داسې شوه ګوره یا الله مونږ د جهنم د عذاب نه په امان وساتی. او الله سیف اس فرام د پنشمنت آف هیل، یا الله مونږ د جهنم د عذاب نه په امان وساتی. د پنشمنت مطلب دی سزا او هیل وایي جهنم ته. یا الله مونږ د بد نظر نه وساتی. اے الله، تاسو اے الله هم ویلی شئ او او الله هم ویلی شئ. اے الله پروټیکټ اس فرام ایول آی، یا الله مونږ د بد نظر نه وساتی. د پروټیکټ مطلب دی محفوظ ساتل، د یو سیز نه په امان کې ساتل. اے الله پروټیکټ اس فرام ایول آی، یا الله مونږ د بد نظر نه وساتی، یعنی مونږ د بد نظر نه په امان وساتی. الله دې ستا عمر ډیر کی. اکثر مونږ سره څوک خو وکی او مونږ هغه ته وایو چې الله دې ستا په عمر کې برکت واچی، الله دې ستا عمر ډیر کی. مے یو لانگ لیف، مے یو لانگ لیف. الله دې ستا عمر ډیر کی. کامیاب شی، یعنی الله دی کامیاب کا. مے یو سکسیڈ، مے یو سکسیڈ. که تاسو داسې چاته وایئ چې کامیاب شي نو په انګلیش کې ورته ویلی شئ مے یو سکسیڈ، کامیاب شي. سفر دی خشا، یعنی الله دی وکړي چې دا ستا سفر ښه وشي. هیف ا سیف جرنی، جرنی وایي سفر ته. سفر دې ښه شه. که څوک چرته ځي نو تاسو ورته ویلی شئ په انګلیش کې هیف ا سیف جرنی، د دې مطلب شو چې سفر دې ښه شه. او ګوره یو بله خبره چې ډیره زیاته په سوشل میډیا باندې کیږي، الله دې هغه ته په جنت کې لوی ځای ورکړي. دا به تاسو په انګلیش کې داسې وایئ الله بلیس هم د هایسټ رینک ان جنت. الله دې هغه ته په جنت کې لوی ځای لوی مقام ورکړي. الله دې تا ته صحت مند زوی درکړي. که داسې دعا تاسو چاته کوئ مے الله گرینٹ یو ا هیلتی بیبی، الله دې تا ته صحت مند زوی درکړي. مے الله گرینٹ یو ا هیلتی بیبی، الله زما د بدو عادتونو پریښودو مدد وکړي، یعنی الله زما مدد وکړي چې زه بد عادتونه پرېږدم.
اے اللہ ہیلپ می اسٹاپ مائی بیڈ ہیبٹس. دا ہیبٹس مطلب دے عادتنا، یعنی اے اللہ زما د بدو عادتنو پری خودو مدد وکی. اے اللہ ہیلپ می اسٹاپ مائی بیڈ ہیبٹس، اے اللہ زما د بدو عادتنو د پری خودو مدد وکی. وګورئ داسې بل مخ کې وګورئ، اے الله مونږ د بد اعمالونو نه وساتي، یعنی مونږ د بدو اعمالو نه وساتي. اے الله پروټیکټ می فرام د ایول ډیډز. د ډیډز مطلب دی اعمال. اے الله پروټیکټ می فرام د ایول ډیډز. اے الله پروټیکټ می فرام د ایول ډیډز. اے اللہ مونگ د بدو اعمالو نا وساتی. ڈیڈز وائی اعمالو تا. اے اللہ پروٹیکٹ می فرام دا ایول ڈیڈز. اے اللہ مونگ د بدو اعمالو نا وساتی. اللہ دیتا تا صبر درکڑی. میں اللہ پور پیشن آف ان یو. اللہ دیتا تا صبر درکڑی. او گور یو بلی دعا ته او گور مونږ ای ډیر کو په دې مشکل وخت کې دی الله ستا مدد وکي. که څوک چرته په مشکل وخت کې په سخت وخت کې او هغه ته مونږ وایو چې الله دې ستا په دې مشکل وخت کې مدد وکي. مے الله هیلپ یو ان دیس ڈسٹریس. مے الله هیلپ یو ان دیس ڈسٹریس. په دې مشکل وخت کې دی الله ستا مدد وکي. اللہ دی تا تا صحت درکڑی. میں اللہ ہیل یو. میں اللہ ہیل یو. اللہ دی تا تا صحت درکڑی. اللہ دی تا لا بدلہ درکڑی. اکثر مونگ سرسوک خلف کی مدد زمونگ و کی او خاغتا مونگ وایو چی اللہ دی دا دی بدلہ تالا درکی. میں اللہ ریورڈ یو. میں اللہ ریورڈ یو. تاسو داسې هم ویلی شئ، مے الله ریورډ یو فار هیلپ می. الله دې تا له بدله درکړي ما سره د مدد کولو. مے الله ریورډ یو فار هیلپ می. الله دې تا له بدله درکړي ما سره د مدد کولو. خوشحاله اوسی. سٹے هیپی. سٹے هیپی د دې مطلب شو چې خوشحاله اوسی. او داسې چې تاسو په سوشل میډیا باندې دا یوه جمله ډیره زیاته وینئ، گیٹ ویل سون، د دې مطلب دی چې زر جوړ شي. تاسو داسې هم ویلی شئ که چاته داسې وایي چې الله دې زر جوړ کا. گیٹ ویل سون. گیٹ ویل سون. الله دې زر جوړ کا. یا الله. یا اے الله ټول مسلمانان اوبخی. او اللہ فارگیف دا انٹائر مسلم امہ. اے اللہ فارگیف دا انٹائر مسلم امہ. اے اللہ ٹول مسلمانان اوبخی. آمین کی. خا اے اللہ مونگ تا نی غلار او خایا. تاسو تا گوری ما ویلی که تاسو وائی چی او اللہ یا اے اللہ دا دی یو شان مطلب مانا رازی. او اللہ شو اس دا رائٹ پات. پات وائی لار. اے اللہ مونگ تنی غلار او خایا. او اللہ شو اس دا رائٹ پات. اے اللہ مونگ تنی غلار او خایا. اے اللہ زما پا علم کی زیات والے وکی. اے اللہ انکریز می ان نالج. تاسو بدا سنوائی چی انکریز مائی نالج. د دعا کولو د پاره مونږ د غوښتنې د پاره د خپل علم زیاتولو د پاره چې دعا کوو نو ویلې شو انکریز می ان نالج، یعنی زما په علم کې زیاتواله اضافه وکي. اے الله انکریز می ان نالج. یا الله زما په علم کې زیاتواله اضافه وکي. ها الله دستا او ستا د کورنۍ حفاظت وکي. مے الله پروټیکټ یو and your family.
الله دې ستا او ستا د کورنۍ حفاظت وکړي. او دا اخیری د دې کلاس دی اخیری جملې ته غوږ کیږدئ. اے الله مونږ د غربت او قرضونو نه وساتی. او الله پروټیکټ اس فرام پوورټی اینڈ ڈیٹس. په دې ڈیٹس کې تاسو ته ما ډیر ځلی ویلی دی چې دا بی چې کوم دی دا سایلنډ دا نشي ویلی. او الله پروټیکټ اس فرام پوورټی اینڈ ڈیٹس. اے الله مونږ د غربت او قرضونو نه وساتی. مونږ د غربت او د قرضونو نه په امان کې وساتی. آمین. کی دا و زمونږ د دې ورځې کلاس. ستاسو د پاره مې راوړو په دې امید باندې چې ستاسو په انګلیش کې خواله راشي. او چونکې نن سبا د سوشل میډیا دور دی د دې خبرو دور دی داسې خو یې مونږ ډېرې کمې استعمالو. خو اکثر مونږ وینو چې په سوشل میډیا باندې دا خبرې مونږ هم کوو او مونږ ته یې هم خلق کوي. نو ما وغوښتل چې په دې باندې تاسو پوهه شئ. که څوک هم نوی پوهه نو بیا د سره وګورئ او بیا ځان پوهه کوي. د دې د یادولو پوره کوشش وکړي. که ژوند وي زه به راځمه بیا د یو بل نوي کلاس سره. ما له راکړئ اجازت تر د بل کلاسه پورې چې چرته هم یې الله مو خاد آباد او بریالي لره.